بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید لرم چې تاسو بخیر څنګه چې تاسو په دې چې الله پاک مختلف زمین لا په مختلفو طریقو کولاګای ورکړي دي د قشان په یکدای سي سنور زمین دي چې په تاریخي باندې په مسکړي دي د قشان دی مثال پروت دی د ذل بونر په کینګرګلای کې خو د بدقسمتۍ نه هغه باغیت چې کم دی په خپل اصلي حالات کې نشته خود بات قسمت اینه از کم علاقهای خلق تی آیی بگی از جزو لگن دی پره نجایی کم دیوال ندی آر تون رگر بگر دی مدل لگه سلاغ بگی نیشتا از کم خایستی و کم کلاچی و داغی آغا پای کم تیارا گری کاسه په درچه په دی لاخو باندې د غربت راج دی نو دی د یو ټیم د رزق د روټې د ډایرکټ لپاره دی د کندراتو تاریخ زو روخ کړه دی د هاي په دغه باندې په دی کې حایس هغه کم دی وایلو چې کم دی هغه د خو دی خو کړی سید د سونی د لټون لپاره د سپینزر د لټون لپاره د سټوپی د لټون لپاره دا په دغه سره د دیوالونو کې پور رګړ بغړ لغله چې هغه د بالکل د ورتاویدونه کم نه دی تاریخ زینه د یو ملک په ثقافت کې یو ډیر اهم کردار ادا کوي هم په دغه د وجه باندې چې د کم تاسو ګورې سواد سایټ مردان سایټ چې کله هغه کم تخت به تخبی هغه کم ایریاز دي پای باندې خپل یو پروټیکشن کړی دی د سیکورټی ګارډ به لګول دي د دې لپاره چې دا یې حفاظت وشي نو یې لپاره سور چې هم ټورسټ راځي نو هغه ډیر ښه مطلب یو فاینانشلي سپورټ ورکوي خو د بدقسمتۍ نه چې زمونږ د کم حالات چې کوم دي تاریخي زینه ده دا بیروزګاری مجبورۍ او غریبۍ خراب کړي
څنګه چې تاسو ته پته ده چې د تاریخ یو تاریخي ځای نه د یو ځای د مقامي ځای ښکلی نو د دې مقامي خلکو چې کوم بې مجبوري د مجبوري د وجې نه د دې کوم هغه اثار چې کوم دي هغه دي وکاږي نو دې په وجه باندې هغې هغه خپل زوړ حالت پاتې نه پاتې کیږي نو دا زما په مطابق باندې یو ډېر لوی منافقت چې د خپلې علاقې ښکلا خرابوي. د ویډیو مقصد دا چې موږ د دې کوم شناخت چې کوم دی یا د خلکو سره وګورو ځکه چې د خلکو د ناشتا او جنه دا ځینې لیکول شوي دي
داغي خارات تاسو ساسو سکرین په مخ کې دا د یو ملک دی ورخی په کولا کې ډیر اهم کردار ادا کوي. امید ده چې دا ویډیو تاسو ډیر خوشی او ډیر خلک په د تاریخي کندراتو سره د قیمت نه واقف شي. سو ثانک یو ویری مچ اینڈ ویل سین یو سون.